Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu-Alikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Pashto Word Studio. ملګرو څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ په MS Excel کې insert tab شروع کړو. په insert tab کې مونږ په previous class کې illustration group شروع کړو. په illustration group کې مونږ picture ټول ډیسکس کړو چې picture به مونږ څنګه insert کوو، دی باندې مونږ formatting یا دی باندې مونږ design څنګه پټ کوو. دا غینه پس مونږ سره د illustration کې د shapes command چې shapes command دی او پسې icons دی 3D models دی smart art او screen shot دی. ان شاء الله دې کې مونږ دا ټول ډیسکس کوو. راځو موږ shapes command ته چې کله تاسو دلته illustration باندې کلیک کوئ راشي shapes command ته. په shapes command کې دلته موږ سره مختلف قسمه shapes جوړ دي چې تاسو دلته نه shape ایزي طریقې سره insert کولی شئ. دا already ما په دې باندې ډیټیل سره ویډیو په MS Word کې جوړ کړې وه. ابا امید ده چې تاسو کتلی وي. دا به دلته یو سمپل لونه ډیسکس کوو چې تاسو به دې کې shape څنګه insert کوئ. سمپل دلته تاسو یو shape select کړئ او چې shape تاسو دلته ډرا کوي نو دلته نه ایزي طریقې سره تاسو سره هغه شو کیږي. چې کله تاسو یو شیپ ډرا کوي تاسو کته شي چې موږ سره د شیپ ریلیټډ موږ سره یو ټیب راوته چې ته شیپ فارمیټ دې کې تاسو د دې شیپ ریلیټډ څومره فارمیټینګ اپلای کوئ تاسو په دې شیپ باندې تاسو اپلای کولی شئ. چې چېرې دې کې تاسو دا شیپ بل شیپ راوستل غواړئ دلته نه تاسو دې کې نوې شیپ هم دلته انسرټ کولی شئ. بیا دې نه پس دې کې د انسرټ شیپ انسرټ شیپ کې موږ سره د ایډیټینګ شیپ کچري دا تاسو یو شیپ تاسو ایډیټ کول غواړئ دلته نه تاسو هغه شیپ تاسو دلته نه چینج کولی شئ، دې کې ایډیټینګ کولی شئ. بیا پسې د ټیکسټ باکس د دې لپاره دی که چېرې تاسو یو شیپ کې دننه څه ټیکسټ لیکل غواړئ ایزي طریقې سره به تاسو په ټیکسټ باکس باندې تاسو کلیک ووئ او تاسو به راشئ دې باندې سلیکشن وکړئ. چې سلیکشن وکړئ دلته نه موږ سره ټیکسټ راووت دلته تاسو ایزي طریقې سره تاسو ټیکسټ دلته پټ کولی شئ. نو دا شو زمونږ که چېرې تاسو د دې ټیکسټ سایز سیوا کړو دلته تاسو سایز هم سیوا کولی شئ. دا شو زموږ ټیکسټ باکس چې تاسو په یو شیپ کې دننه انسرټینګ کولی شئ د ټیکسټ. بیا دې نه پس یو دی تاسو په یو شیپ باندې به کلیک کوئ او ایډیټ شیپ ته به راشئ. ایډیټ شیپ کې چې تاسو ایډیټ پوینټ باندې کلیک کوئ تاسو هم په دې شیپ کې خپل ایډیټینګ پوینټ ته ریلیټډ تاسو دلته نه دې کې چینجز کولی شئ. تاسو سمپل په دې کلیک کوئ تاسو دلته نه کته شي موږ سره یو باکس ټایپ راووته دلته نه دې کې تاسو چینجز مختلف قسم چینجز دلته نه تاسو کولی شئ. تاسو به سمپل په دې کلیک کوئ راځئ به ایډیټ شیپ ته ایډیټ پوینټ باندې کلیک کوئ ایډیټ پوینټ باندې کلیک کوئ تاسو کته شئ چې دلته نه ما دې شیپ کې مختلف قسمه چینجز ایزي طریقې سره وکړل. بیا پسې دې نه پس د تاسو الریډي ویلې چې دې کې تاسو د دې کلر چینج کوئ دلته تاسو کلر هم چینج کولی شئ. بیا پسې شیپ فیلینګ دا هم د شیپ فیلینګ ریلیټډ دی. بیا پسې دې کې دی د بارډر کلر که چېرې تاسو بارډر کلر دلته چینج کول غواړئ دلته تاسو بارډر کلر هم چینج کولی شئ. که چېرې تاسو د دې څه 3D ویو راوستل غواړئ یا د دې باندې څه ریفلیکشن تاسو په دې باندې څه قسمه ریفلیکشن راولئ دلته نه تاسو کولی شئ. او په 3D روټیټینګ لوګو دا روټیټینګ هم تاسو په دې باندې اپلای کولی شئ. دې کې یو امپورټنټ آپشن دی هغه به انشاءالله ورسره هم وو چې کله تاسو وایئ چې په دې شیپ باندې دننه زموږ یو پکچر انسرټ شي هغې دپاره به تاسو راځئ شیپ فیل ته. دې کې تاسو کتی شئ چې شیپ فیل کې تاسو سره دلته یو آپشن وکړئ پکچر. چې کله تاسو په پکچر باندې کلیک کوئ دلته به راشئ تاسو سره به که چېرې پکچر پراته وي فرام فایل باندې به تاسو ډبل کلیک ووئ او دلته به موږ راشو پکچر ته. پکچر کې دلته موږ سره یو پکچر دی هغه موږ دلته انسرټ کړ. تاسو کتی شئ چې دلته موږ سره په شیپ کې دننه موږ سره پکچر انسرټ شو. تاسو پکچر هم ایزي طریقې سره انسرټ کولی شئ. که چېرې تاسو دې باندې څه ګریډینټ یا څه دې نه علاوه تاسو دې کې څه ټیکسچر اپلای کوئ دلته نه تاسو ټیکسچر هم اپلای کولی شئ او ګریډینټ هم اپلای کولی شئ. دا ښه ګریډینټ او که چېرې ټیکسچر اپلای کوئ دلته نه تاسو دې کې مختلف قسم ټیکسچر هم تاسو اپلای کولی شئ. نو دا ښه زموږ شیپ فارمیټ او شیپ فارمیټ نه پس دې کې موږ سره مختلف قسم ډیزاین دی. که چېرې یو ټیکسټ باندې تاسو ډیزاین اپلای کوئ دلته نه تاسو ډیزاین هم اپلای کولی شئ او د دې بارډر وغیره کلر هم تاسو دلته نه چینج کولی شئ. دې باندې ما یو ډیټیل ویډیو جوړه کړې چې تاسو په MS Word کې هغه کتی شئ. بیا پسې دې نه پس دی موږ سره که چېرې انکیس تاسو سره یو دوه پکچر وي او دا یو پکچر تاسو بیکورډ ته بوتل غواړئ سمپل تاسو په دې کلیک کوئ سینډ بیکورډ به ووایي تاسو کتی شئ دلته موږ سره چې کوم بیکورډ پکچر هغه فرنټ کې راغلی. که دا تاسو فرنټ ته راوستل غواړئ برینګ فارورډ به تاسو ووایي دا موږ سره فرنټ کې راغلی. بیا پسې سلیکشن پین چې کله تاسو سلیکشن پین باندې کلیک کوئ مطلب دا دی چې دلته تاسو سره په دې ایکسل کې څومره هم پکچر انسرټ شوي او تاسو څه پکچر تاسو هایډ کول غواړئ
دلته نه تاسو هډن کولی شئ. دلته نه دا پکچر دا موږ سره دلته نه هډن کولی او شو کولی شو. دا پسې هغه آپشن شو. بیا راځو موږ پکچر فارمیټ ته. د دې پکچر فارمیټ ریلیټډ ډیټیل سره ما ویډیو په MS Word کې جوړ کړی، تاسو هغه هلته نه کتی شئ. راځو موږ بیا انسرټ ته. دلته نه لومړی دا پکچر موږ ډیلیټ کړو. بیا راځو موږ السټریشن ته. السټریشن کې موږ سره شیپس دي. شیپس تاسو الریډي ووایي. بیا ورپسې دی آیکانز. آیکانز دا دی که چېرې تاسو سره انټرنیټ کنیکټ یې، تاسو د انټرنیټ په تھرو دلته MS Word سره کنیکشن کې راتلی شئ. تاسو د MS Word په تھرو دلته تاسو مختلف قسمه 3D آیکانز یا د دې ریلیټډ څومره آیکانز دي په لیټسټ ورژن کې دلته مختلف قسمه آیکانز تاسو کتی شئ. دلته نه تاسو دا پوټ کولی شئ. دا اوس دی کې مختلف قسمه آیکانز دي. دلته نه تاسو دا انسرټ کولی شئ. چې کله تاسو سره یو دلته نه آیکان انسرټ کوئ تاسو، نو تاسو دلته نه وګورئ چې موږ سره یو نوی ټیب راووته ګرافیکس فارمیټ. پای کې موږ سره مختلف ګروپس دي. یو چینج دی، ګرافیکس سټایل دی، اکسیسیبیلیټي ده، رینج دی او سایز دی. دې کې به موږ انشاءالله دا ټول ډسکس کوو. بیا دا دی چې دې کې تاسو که چېرې دا پکچر تاسو یا د آیکان تاسو چینج کول غواړئ، دلته نه تاسو آیکان هم چینج کولی شئ. فرام فایل که چېرې تاسو سره فایل کې پروت وي، کمپیوټر کې پروت وي، دلته نه تاسو چینج کولی شئ. که چېرې تاسو سره په سټاک کې څه ایمیجز پراته وي یا ستاسې څه آیکان پراته وي، دلته نه تاسو هغه چینج کولی شئ. انټرنیټ په تھرو دلته دې کې چینجز کولی شئ. دې کې اوس مختلف قسمه پکچر موږ سره راووته، آیکانز موږ سره دلته راووتل. ورپسې کټ آوټ پیپل دي، ورپسې سټیکرز دي، السټریشن دی، کارټون پیپلز دي. دې کې موږ کټ آوټ پیپل یو پکچر به دلته موږ انسرټ کړو. دا موږ دلته نه انسرټ کړو. دا انسرټینګ لږ ټایم اخلي ځکه چې دا انټرنیټ سره کنیکټ وي. چې چا انټرنیټ فاسټ وي، امید ده چې هغې سره به د انسرټینګ د پکچر یا د لوګو یا د آیکان زر کیدی شي. بیا راځو موږ السټریشن آپشن ته. په السټریشن کې موږ سره دی یو 3D ماډلز. که چېرې تاسو یو 3D پکچر تاسو انسرټ کول یا 3D ماډل تاسو انسرټ کول غواړئ، دلته نه سمپل په دې کلیک کوئ او 3D ماډل سټاک په تاسو دلته نه کولاو کوئ. دلته نه تاسو وګورئ چې موږ سره 3D ماډل سټاک دی. دې کې موږ ایموجیز به دې کې یو سلیکټ کړو. دا موږ دلته سلیکټ کړو او دا موږ انسرټ کړو. دلته نه تاسو کتی شئ چې 3D چې کوم ماډل دی هغه دلته نه انسرټ کیږي. دا بالکل تاسو کتی شئ چې موږ سره 3D ماډل انسرټ شوی. د دې سایز تاسو دلته نه سیوا کولی کمولی شئ. که چېرې تاسو د دې 3D لوک غواړئ، دلته نه تاسو د دې 3D لوک بالکل چینج کولی شئ. تاسو کتی شئ چې بالکل دا موږ سره په 3D شیپ کې اویلیبل دی. او دا اوس دلته نه که فرنټ، بیک، ټاپ، باټم چې کوم ویو کې تاسو غواړئ، هلته نه تاسو ای ویو کې کتی شئ. که چېرې تاسو خپله ځان سره 3D لوک ویو برابرول غواړئ، دلته نه تاسو ویو برابرولی شئ. دې کې بیا 3D ماډل که چینج کول غواړئ یا ریسیټ کول غواړئ، دلته نه تاسو ریسیټینګ هم کولی شئ، چینج کولی هم شئ. د دې ډایرکشن هم 3D ماډل ویو هم دلته نه تاسو چینج کولی شئ. بیا سیم چې څنګه موږ پکچر انسرټ کوو د هغې ریلیټډ کوم فارمیټینګ دی، ارینجمنټ دی یا سایز دی، تاسو دلته نه د هغې د دې هم داسې چینجز کولی شئ. بیا راځو موږ انسرټ ته. په انسرټ کې دا موږ سره شو 3D ماډل. بیا ورپسې دی سمارټ آرټ. بیا موږ دلته نه دا ډیلیټ کړو دا چې کوم انسرټ دی. راځو موږ سمارټ آرټ ته. چې کله سمارټ آرټ باندې تاسو کلیک کوئ، دلته موږ سره مختلف قسمه سمارټ آرټ ریلیټډ مختلف آپشنز ورکړي دي. دلته نه موږ څه آپشن هم کوم یو آپشن چې ستاسو خوښ یې دلته نه تاسو انسرټ کولی شئ. موږ دلته دا یو آپشن سلیکټ کړو، دا موږ اوکې کړو. دلته موږ سره یو سمارټ آرټ آپشن راووته. اوس په دې کې تاسو مختلف قسمه ایډیټینګ هم کولی شئ. دې باندې موږ کلیک وکړو. دلته موږ ولیکو چې MS Excel ریلیټډ زه دې کې یو سمارټ آرټ جوړوم. په MS Excel ریلیټډ کې زه تاسو سره تاسو ته پړاوم لومړی دی فایل بټن. بیا پسې نیکسټ زه تاسو ته پړاوم ورسره هوم ټیب. نیکسټ دی موږ سره insert tab او next موږ سره page layout. تاسو کتای شئ چې دلته موږ سره د دې مختلف برانچز او دی او دلته نه تاسو دې کې چینجز کولی شئ. تاسو کتای شئ چې دلته نه موږ سره چې کله موږ یو سمارټ آرټ انسرټ کړ، سمارټ آرټ ریلیټډ موږ سره یو نوی ټیب راووته چې ته وایي سمارټ آرټ ډیزاین. دا ټول د دې آرټ ریلیټډ چې تاسو دې کې څه قسمه فارمیټینګ لیاوټ یا تاسو ډیزاین کول غواړئ، دلته نه تاسو ایزي طریقې سره کولی شئ. دا زموږ ټیکس پین دی. دلته نه که چېرې پین تاسو سره نه شو کېږي، دلته نه تاسو ټیکس پین شو کولی شئ. ایډ شیپ
چې تاسو بل شیپ دی کې اډ کول غواړئ دلته نه شیپ اډ کول شي. اډ بولټ الریډي تاسو ته ویلي چې په یو ټیکس کې دنه تاسو سنوي دنه پکې س برانچ جوړول غواړئ دلته نه تاسو اډ بولټ باندې کلیک کوئ. دلته نه تاسو فایل بٹن کې دنه س برانچز ایډیټ کول شي. فایل بٹن ډیټیل ویو دلته نه کته شي چې په فایل بٹن کې دنه چې مونږ کم ټایپس دي موږ دلته نه انسرټ کول شو په اډ بولټ سره. یو پسې پروموټ ته کدا چې تاسو چینج کول غواړئ ریموټ کول غواړئ دلته نه تاسو دا کول شي. دا الریډي موږ په ام اس ورډ کې ډیټیل سره ویل دي. دغه چې تاسو د شیپ چینجز کول غواړئ دلته نه تاسو شیپ چینجز هم ایزي طریقې سره کول شي. یو پسې چې کلر تاسو چینج کول غواړئ کلر هم دلته نه ایزي طریقې سره تاسو دلته نه چینج کول شي. اگر تاسو یو سمارټ آرټ دی کې مختلف قسم تاسو ایډیټینګ وکړئ او دا تاسو دوباره سمول غواړئ یا ریسیټ کول غواړئ سمپل تاسو ریسیټ ګرافیک باندې کلیک کوئ چې کوم ایډیټینګ دی کې شوی هغه خپل ریسیټ شي. پسې کنورټ ټو شیپ دا مطلب دا دی چې تاسو یو خپل آرټ شیپ ته کنورټ کول غواړئ تاسو چې بس دې کې څه چینجز نه کیږي بس دا چې موږ کوم ټیکس ورکړی دی او دې کې موږ کوم ټیکس لیکلی دی او دې نه علاوه دې کې څوک چینجز ونه کړی شي نو تاسو به کنورټ ټو شیپ ووایئ. تاسو کته شي چې دلته نه موږ سره چې کوم ټیب او دلته نه ختم شو دا اوس موږ سره شیپ کې کنورټ شي. دا اوس موږ سره د کې څه چینجز نشي کېدی. دا شو زمونږه شیپ فارمیټ کې لاست آپشن دا دلته نه موږ سمارټ آرټ ډیلیټ کو او بیا راځو موږ انسرټ ته انسرټ کې موږ لاست آپشن وي سمارټ آرټ. بیا پسې نیکسټ موږ سره سکرین شاټ د څه لپاره یوز کیږي چې ان کیس موږ داسې ورکینګ کوو او د دې ایکسل بیک سایډ ته موږ سره داسې سکرین شاټ اغوستل غواړو یا موږ سره داسې فایل دی چې د هغې موږ یو سمپل سکرین شاټ وباسل غواړو. مثال په توګه د مای کمپیوټر د زه سکرین شاټ وباسل غواړم سمپل به زه راشم خپل ایکسل ته او ایکسل کې به زه دلته په السټریشن کې سکرین شاټ ووم او دلته نه سکرین کلیپینګ باندې ما کلیک وو. تاسو دلته نه کته شي چې موږ سره یو هایټ کلر یو وایټ بیکګراوند راووته او دې کې چې موږ کوم سلیکشن وکړو د هغې سکرین شاټ به موږ سره سیف کېږي. تاسو کته شي دلته نه اوس هم دا سلیکشن وکړو تاسو وګورئ چې دلته موږ سره چې کوم سلیکشن کړی دا سکرین شاټ ما سره دلته راغلی. او چې څنګه سکرین شاټ موږ سره راغلی نو سکرین شاټ ریلیټډ موږ سره یو پکچر فارمیټ موږ سره راووته چې الریډي دا موږ ډسکس څو پیرې ډسکس کړی دی. نو تاسو دې کې څه چینجز کوئ یا تاسو دې باندې څه پکچر سټایل اپلای کوئ یا ایډجسټمنټ کوئ یا ارینجمنټ کوئ یا د سایز چینج کوئ دلته نه تاسو په دې باندې کولی شئ. دا به موږ دلته نه اوس ډیلیټ کړو. بیا پسې راځو انسرټ دا موږ سره په السټریشن کې لاست کمانډ و. نیکسټ دې نه پس موږ سره ګیټ ایډ انز دا زموږ انټرنیټ ریلیټډ دی. که چېرې تاسو په خپل آفس کې څه ایکسټینشن پټ کول غواړئ انسرټ کول غواړئ دلته نه دي کې موږ سره مختلف قسمه انسرټ دي میپینګ دی مایکروسافټ ډاکومنټ ریویو څه قسمه انسرټینګ دی تاسو دلته نه ایزي طریقې سره دي کې انسرټینګ کولی شئ د خپل ایکسټینشن. خو دا لینتي دی انشاءالله دې باندې به یو لینتي زه ویډیو جوړوم. دا موږ سره دي کې ایکسټینشن ایډ دي. دا شو زموږ السټریشن ایډ ان انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو سره ریکمنډډ چارټ ریلیټډ چې کوم آپشنز دي هغه به تاسو سره زه ډسکس کوم. امید ده چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي. که دا ویډیو ستاسو خوښ شوي دا لایک ضرور کوئ او چینل سبسکرایب هم کوئ نورو ملګرو سره ویډیو شیر کوئ. السلام علیکم.